سړی وژني دغه کار سر خوړلی سر دي اخري انتظار سر خوړلی سړی وژني دغه کار سر خوړلی سر دي اخري انتظار سر خوړلی صبروم یې نه صبرېږي لیونی دی زړه مې چا پسې بیمار سر خوړلی د نفرت او جهالت انتها وشوه د نفرت او جهالت انتها وشوه سور په وینو شه بیا خار سر خوړلی د زړه وینې وچوي لیونۍ مینه د زړه وینې وچوي لیونۍ مینه سړی باسي له روزګار سر خوړلی اذیت په اضطراب خامخا وړي اذیت په اضطراب خامخا وړي چې ګلاب سره وي خار سر خوړلی زما مینه ورته ځکه سپکه ښکاري زما مینه ورته ځکه سپکه ښکاري اول کړی ما اظهار سر خوړلی هغو خلکو سر خوړلی دی سهاره هغو خلکو سر خوړلی دی سهاره چې ښایسته وي د چا یار سر خوړلی صبروم یې نه صبرېږي لیونۍ دی زړه مې چا پسې بیمار سر خوړلی.